فات الوضوء ده ودس طريقة ينوي بقلبي بزرك بنيت كي يسمى يقول بسم الله بسم الله بوي ثم يستحب له أن يغسل الكفين بيا مستحب ذا تي أغفل ذا لسنا كفون وينجي إلا إذا استيقظ من نوم الليل يجب عليه أن يغسل كفيه 3 مرات قبل إدخالهما في الإناء مگر کله چې د شپې د خوب نه راپاسه د بیا واجب ده چې مخکې دې نه پسې شي کې لاس وي درې ځل خپل لاسونه وینځي ثم ياخذ حفنه من ماء بيده اليمنى بیا په ښي لاس کې وداسې یو موټه اوبه راخلي يتمضمض مضمضه به کوي او خولې ته به اوبه اچوي ويسحب الماء بمنخريه همدغه رنګ یې بره به اوبه کش کوي پوزې باندې يدير الماء في فيه همدغه رنګ یې په خوله کې به اوبه ګرځوي ثم يمج الماء من فيه بیا به د خولې نه اوبه غورځوي ثم يستنثر بیا به پوزه هغه سونکی خالی کوي به يخرج الماء من فيه بشيء من الهواء مع يده اليسرى بیا به چې کوم د پوزه کې سپاتې هغه به په ګس لاس باندې هغه لرې کوي نعم ثم بعد هذا يغسل الوجه دين رستو بیا مخ وینځي من منبت الشعر المعتاد الى اسفل الذقن د تندی لپاره د ویښتو راختو ځای نه تر ځینې لاندې پورې ومن شحمة الأذن إلى شحمة الأذن د غوږ د نرمۍ نه د بل غوږ نرمۍ پورې نعم مع مسترسل من اللحية همدغه رنګه ږیره به هم بسره شاملوي ثم بعد هذا يغسل اليد اليمنى بیا به ښي لاس مټې وینځي مع الكفين يعني لا يكفي غسل الكفين الذي في كان في أول وضوء هو السنة الآن لابد فرض يغسل جميع اليد سرد لاسونه به وینځي دا کافي نه ده چې صرف لاس وینځي بلکې لاس او مټې ټول به په دې کې وینځي مع المرفق سرد مټو ولا يغسل العضد او بره بازو چې کوم دی هغه به نه وینځي يبدا باليد اليمنى ثم اليد اليسرى بخي لاس به شروع کوي او غسل لاس ته به بیا ځي نعم ثم بعد هذا يمسح ولا يغسل الراس دې وروسته بیا به د سر مسح کوي وینځي به نه يبدا بمقدمة الرأس د سر د مخ حسينه بشرو کوي الى قفاه تر شاپوري ثم يعود مرة أخرى بیا و د سټ نو واپس راځي ويدخل سباحتي او خپل د دغه دوه ګوتې في صماخي اذني دا و د غوګونو په سوري کې منډي ويمسح بالابهام ظاهرهما هم دا رنګ ابهام ګوته باندې دا غي خکارا زینه چې کوم دغه مساکي ثم يغسل الرجل اليمنى ثم يغسل الرجل اليسرى بیا بخيخ با او غسخ په وینځي مع الكعبين سرد گټو دون ان يغسل الساقين بغیر د دینه چې خپل پونډي وینځي اذا كان على اعضاء وضوئه جوربين کچرته په خپو باندې جوراب وي ولا بس الجوربين على طهاره كامله توضا وضوء كامل غسل رجلي بالماء ثم لبسهما او دا جراب دي طهارت حالت کې اچولې چې او دس یا غسل کړي به اچولې له ان يمسح عليهما يوم وليله للمقيم 24 ساعه للمقيم دا غیر جائز دي چې هغه باندې مسحو کې څلور شګنټو پورې و 3 ايام بلياليها للمسافر 72 ساعه او که مسافر وي نو هغه به 3 ورځې پورې مسح کول شي 2 ويا غنټې نعم يمسح هكذا في وقت واحد على الاثنين په دغه شکل باندې به په یو وخت کې دواړو خپو باندې مسح کوي او يصح ان يمسح اولا على اليمنى ثم يمسح على اليسرى او داسې هم کېدلی شي چې اول خیخ په مسح کې بیا غسخ په ثم يقول الدعاء الوارد عن النبي صلى الله عليه وسلم بیا چې رسول الله صلى الله عليه وسلم نه کومه دعا وارد ده هغه به ووایي يصح ان يتوضا مره او مرتين او 3 مرات سيدة يوزل لو دسكي دوزل دريزل كي إلا الرأس يمسح مرة واحدة فقط والله أعلم صحيح خبر ذات دوزل دريزل يوزل أندامون وينزي مگر سر چه كم ده مسحا غا يوزل ده نعم الله أعلم الله أعلم